बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताज़ो दोस्तों में एम एस एक्सेल लसे में वीडियो था पौधी वीडियो के बंगदाज कूचे हाउ टू यूज़ फॉर्मेट एज अ टेबल कमांड इन एक्सेल। एम एस एक्सेल के फॉर्मेट एज अ टेबल कमांड संग इस्तेमाल वाले शू डेर ज्यात मुहिम कमांड है दोस्तान उत्तर एंड पोरे दोरे हाउस दे गई। राजू दोस्तान स्टार्ट आखलू जमंग सरदल तद्व शीटू नदी शीट नंबर वन और शीट नंबर टू छुपद्वाड़ के दिल तमा टेबल क्रिएट खड़े दी तसो पमदे शकिल सरा उद्वा टेबल है जोड़े कई राबश दोस्तानो अवल बमंगा दे नॉर्मल टेबल और दे फॉर्मेट एज अ टेबल तरमैंस फ़र्क तासु तज वाजे हकम चे दे द्वाड़ तरमैंस फ़र्क से दे पशीट नंबर वन के जमंग सरा नॉर्मल टेबल दे और पशीट नंबर टू के जमंग सरा फॉर्मेट एज अ टेबल दे छिद्वाड़ा मादलता इस्तेमाल करी दी अवल बराशु नॉर्मल टेबल था पर नॉर्मल टेबल के दोस्तान उदा मुश्किल दे हर कलम चिता सो उगाड़े पखपल टेबल की और रिकॉर्ड इजाफा कई लगा मसलन जरा जमा दे जे के रिकॉर्ड नंबर 9 रावस्तल वाड़म नो चिकलम ज नहम नंबर रिकॉर्द दल तवरकम तसु गोरे द दे सर दग बॉर्डर चिदे दारा नगला नो यो मुश्किल पकेदा दे च हर कलम तसु और रिकॉर्ड वर कवे दगे सर बखा मखा तसु राजे और दग आल बॉर्डर बाखले चिदा बॉर्डर दे सर सिकीगी इजाफा कीगी अबल मुश्किल पकेदार है दोस्तान उदल तमा या फंक्शन इस्तेमाल करे दे चखे ते विलकअप फंक्शन वही पदे विलकअप फंक्शन के मा और तदास वेल दी चिकलम जदे जे कि यो रिकॉर्ड रावखलम लका सलोरम नंबर रिकॉर्ड ता सुगोरे बिलाल दैमा थरा क दे जेना ता सुगोरे रिकॉर्ड नंबर 9 मा हम राव से दे नु जबदे 9 नंबर रिकॉर्ड कुर तवर कम छे हामिद ना से दे एच मा मुर तवर कम 43 आओ 10 नोर डेटा ज हम मुर तवर इजाफा कोमा तसु गोरे दोस्तानो दग एंट्री मादल तवकड़ा उस गोर मा छि दग कम नहम नंबर रिकॉर्ड मादल तवर क छि दा पदि लिस्ट के रागले दे क न दे रागले नो तसु गोरे दोस्तानो दिल तजमंग सर दा न दे रागले वजदार छि दा मंग सर नॉर्मल टेबल दे नो कोशिश वो के चकलम तासो टेबल जोड़ावई हगे त फॉर्मेट एज अ टेबल डिजाइन वर्क के तर सो तासो पो डायनामिकली या पो ऑटोमेट डॉल सर दग रिकॉर्ड सोशी अपडेट शी नोराजो दोस्तानो ते शीट नंबर टू के जता उस द प्रैक्टिकल उस खैमा चदा मा संग जोड़ कड़ी राबशम दोस्तानो ता सुगोरे दल तमा दा फॉर्मेट एज अ टेबल कर कड़े अवल बे ता सु तजयो सैंपल दे जे के ओ खैमा लका ता सुगोरे दोस्तानो जरा जम दल ता रिकॉर्ड नंबर 9 रिकॉर्ड नंबर 9 के वजह दल ता से डाटा वर्कम लका जमंग सरा दे जे के शो जान पो हम दे तरतीब जबर वर्कम अच्छी द एच शो जब दे जेना और तर डेट वर्कम और बे बदे से को वर्कम छ सैलरी तसु गोरे दोस्तानो दे जे के रिकॉर्ड नंबर न हमंग और इजाफा क जबराशम रिकॉर्ड नंबर 10 ब हम वर्कम नो गोरे प फॉर्मेट एज अ टेबल के दा खूबी दा जो हर कलम तसु यो रिकॉर्ड और इजाफा कवे नो दगे सर द बॉर्डर पखपल राशि यानी दग कम फॉर्मेट छ दे खानो दे दे सर हम राशि जगोर जदा एंटर कोमा तसु गोरे दगा बॉर्डर वर सरा पुतुमा डॉल रागला नो दा दे फॉर्मेट एज अ टेबल कमांड हो भी दा चे पुतुमा डॉल ता उस ता बॉर्डर अंदर की और फॉर्मेट अंदर की और बला खो भी पकेदार है दोस्तानो चे कलम ता सुरा शे दे जाए के क्लिक हो गई और दन और उससे दा ड्रॉप डाउन लिस्ट ता सो गोरे दल ता बतर रिकॉर्ड नंबर लसम पूरे पुतुमा डॉल रागली जरूर दान न दे चे जरा शम बार बार दे जाए के ता सो गोरे दे शीट नंबर 1 के सोमरा मुश्किल दे चे कलम जरा शम दे जाए के क्लिक हो कम रिकॉर्ड नंबर 6 पर दे दानो नाराजी नो जो मजबूर है मचे जब बार बार दगा रेंज इंतखाब कमा दे जे पूरे और बेरा शमदा रिकॉर्ड दल इजाफा कम बे कमा सरबल रिकॉर्ड या गबम ज इंतखाब कम दे जेना और रा बशन दल तबे और इजाफा कम दा जमाना टाइम दे रख ली। दोस्तानो राजू स्टार्ट अखलो जब दे जे के दा हर से लमड़े खत्म कम सर न बेता उस तो खैमा नो जबरा शमदल तबर तो है मचिक क्लियरल او در باور استاد دوستانو دغه کم ریکارډ چې موږ ورکړی دا به هر څه ختم کم دا به انتخاب کوم ورته ویم چې کلیئر فارمیټ دوستانو سومرم چې دیزه کې دغه فارمیټ موږ په د ټیبل باندې راوستو هغه هر سم دلته ختم کړو زه به دوباره تاسو سره سرنا دا وکړم
نو دوستانو تاسو برا شي دې زنه زبلک دې دغه سایز زیات کم رابشی دوستانو تاسو به دلته کلیک وکي اول به یو ډراپ ډاون لیست موږ جوړ کو تاسو ګورئ ډراپ ډاون لیست دې لپاره جوړیږي چې زموږ سره څومره دغه ریکارډ دې دی او لیست به موږ جوړ کو چې په اسانۍ سره وکولی شو هغه انتخاب کو نو زه به دې سل کې ودرېږم رابشم ډیټا ټیپ ته ډیټا ټیپ نه وروسته دوستانو تاسو راشئ وبخې دې نه به نو لومړی به دوستانو تاسو داسې چلو وکئ چې څومره ستاسو سره دغه ټیبل رینج دی دا ټول به انتخاب کوي بیا به راشئ دې ځای کې به تاسو هوم ریبن باندې کلیک وکئ او دلته به فارمیټ ایز اے ټیبل کمانډ باندې کلیک وکئ او دې لپاره به یو فارمیټ ورکړي لکه زه به دا فارمیټ انتخاب کوم تاسو ګورئ دا فارمیټ د سره څه وشو راغی اوس دوستانو چې کلم موږ راشو دې ځای کې یو ریکارډ ور اضافه کوو کورو چې کوو چې دا دلته راځي که نه نو تاسو ګورئ زه دلته راځم ریکارډ نمبر 11 دا مې کلیک وکړو تاسو ګورئ هغه فارمیټ ورسره په خپله راغی نو دا چې خوبی ده دا د فارمیټ از ا ټیبل خوبی ده اوس به راشم درې یو لیست پس جوړ کوم ډراپ ډاون لیست چې څومره موږ سره دا ریکارډ دلته شامل دي زه به دې یو لیست دلته جوړ کوم نو دلته به کلیک وکړئ رابشئ ډیټا ټیپ ته بیا به کلیک وکړئ په ډیټا ویلیډیشن باندې دلته به راشئ ډیټا ویلیډیشن باندې به کلیک وکړئ بیا به راشئ دوستانو په دې لیست کې به تاسو دې ځای کې دا څومره ډیټا چې ده دې نه به تاسو لیست والی یعنی کلیک به وکړئ په لیست کمانډ باندې بیا به راشئ دا چې کلم تاسو دا انتخاب کو دې نه به وروسته دوستانو تاسو دا سورس باندې دلته کلیک وکړئ او په سورس کې تاسو دې ځای کې چې څومره دغه ویلیو ده دا ټول به دلته انتخاب کړئ کوم چې ستاسو دغه عادت دي دا به انتخاب کړئ او دا به اوکے کړئ اوس تاسو ګورئ دوستانو دلته زموږ سره دغه ډیټا په دې لیست کې څه وشوه راغله اوس چې کلم ضرورت وایم ریکارډ نمبر 8 نو ګوره دا دلته په خپله انتخابیږي چې دا د ډراپ ډاون لیست کار دی اوس دوستانو زه غواړم چې دلته د هر یو ریکارډ سره د هغې نوم هم راوړم نو دې دپاره به یو فنکشن استعمالوئ چې هغې ته ویلی شي وی لک اپ فنکشن زه به راشم په دې نیم سیل کې به ودرېږم او دلته ورته ورکړم چې مساوي وی لک اپ فنکشن به وکارو او بیا به تاسو نه دا لک اپ ویلیو غواړي چې په لک اپ ویلیو کې به دوستانو تاسو دې ځای کې ورته دغه سیل انتخابوئ دغه کوم آی ډي چې په کې ده دا سیل به انتخابوئ بیا به ورته ورکړئ کوما ټیبل ارے په ټیبل ارے کې به تاسو د خپل دا مکمل ټیبل انتخاب کړئ بیا به دوستانو تاسو نه دا کالم انډیکس نمبر غواړي نو زه به ورته کوما ورکم تاسو ګورئ کالم انډیکس نمبر وایي د کوم کالم څخه ته ډیټا راوستل غواړي نو تاسو ګورئ آی ډي دا کالم 1 دی او نیم کالم 2 نو زه به ورته ورکم چې د دویم کالم څخه بیا کوما ټرو اپروکسیمیټ میچ یا ویلیو لپاره موږ به دې ځای کې دا د دې ویلیو ټرو والو نو زه به دا دې ځای کې ټیپ بټن کیبورډ نه پریس کوم دا به پخپله راشي او بیا به زه انټر کوم نو تاسو ګورئ ریکارډ نمبر 8 کې موږ سره ډیټا نشته زه به راز چلو کوم چې ریکارډ نمبر 5 به واخلم تاسو ګورئ ریکارډ نمبر 5 کې څوک دی عمر دی ایج که تاسو راوستل غواړئ نو په همدې طریقه ایج هم راوستلی شي مساوي وی لک اپ بیا به تاسو د نه وروسته لک اپ ویلیو کې به دا آی ډي سیل چې کوم دی دا به انتخاب کړي کوما ټیبل ارے کې به مکمل ټیبل تاسو انتخاب کړئ بیا کوما کالم انډیکس تاسو ګورئ ایچ کالم چې دی دا سوم نمبر کې دی دریم نمبر دا 1 2 3 نو زه به ورته ورکړم چې د دریم کالم څخه زه ډیټا راخلم بیا کوما دلته به ورته ورکړم چې اپروکسیمیټ میچنګ دپاره به زه دا ویلیو ټرو کوم نو دا به ټرو والی او دا به انټر کوي تاسو ګورئ دوستانو اوس چې کلم ضرورت یم ریکارډ نمبر 4 نو تاسو ګورئ ریکارډ نمبر 4 کې بلال او دغه ایټ څومره دی سړي رښتې په دغه طریقه دوستانو که تاسو وغواړئ هر یو کالم څخه ډیټا راخیستی شي د وی لک اپ فنکشن په مدد سره دا زموږ سره دوستانو فارمیټ از ا ټیبل کارو چې په دې کې زموږ سره دوه خوبې انوي یو خوبې پکې دا و چې کلم زده ځکه ریکارډ ور اضافه کوم لکه ریکارډ نمبر 12
د سره دغه فارمټ پوتومار ډور راځي یوې دا خوبی ده او بل خوبی دا ده چې په دغه ډراپ ډاون لیست کې به دغه ویلیو ډاینامیکلی په خپل اپډیټ کیږي لکه تاسو ګورئ دولسم نمبر ریکارډ دلته په خپل راغلی ضرورت دې ته نشته چې زه راشم بار بار دا فنکشن وکاروم او دا ویلیو دلته اضافه کما نو کوشش وکړئ چې کلم ټیبل جوړوئ هغې ته تاسو دا فارمیټ ایز اے ټیبل دا سټایل ورکئ تر څو په اتومات ډول ستاسو ډیټا کې تغیرات راشي اوس دوستانو د فارمیټ ایز اے ټیبل نه وروسته دلته زموږ سره هماغه سیل سټایل دي لکه که تاسو غواړئ چې یو سیل یو خانې ته سټایل ورکړئ دا انتخاب کوئ او د نه وروسته دوستانو تاسو راشئ ګورئ کم سټایل هم پکاري دا سټایل ورکوئ یا تاسو راشئ دې ځای کې دوستانو مختلف سټایلونه تاسو دې ځای نه کارولی شئ تاسو ګورئ دا سټایل ورته ورکوئ دا موږ سره سیل سټایل دي او که تاسو غواړئ چې نارمل دا وګورئ نو تاسو ورته دې ځای ته راشئ کلیک وکړئ او دا نارمل واخلئ تاسو ګورئ دا به عادي حالت کې تاسو ته ښایي په همدغه طریقه دوستانو که تاسو نیو سیل سټایل ته راشئ نو دې ځای کې تاسو یو سټایل په خپل هم جوړولی شئ لکه زه ورته ورکوم چې جان په نوم سټایل نیمز جوړ مې ورکه فارمیټ ته راغلم او د نه وروسته دوستانو تاسو فنټ ته راشئ ګورئ او فنټ هم ورکولی شئ کلر لکه کم کلر ورکې زه به دا کلر ورکم اوکے بکم او د نه وروسته دا اوکے کم نو دوستانو که تاسو اوس راشئ د جان په نوم باندې دا دلته راغلی دی تاسو ګورئ چې کلم په ده باندې کلیک وکړئ په هماغه سټایل کې به دغه فنټ تاسو ته چینج شي دا اوس زموږ سره دوستانو فارمیټ ایز اے ټیبل او سټایل کمانډ په راتلونکي ویډیو کې به موږ په دې سیلس باندې خبرې کوو